د پکتیکا په ولایت کې یو شمېر مړي د پنجشنبه په ورځ خاورو ته وسپارل شول. ژوندي پاتې شوي د زلزلې حال بیانوي او د مرستو غوښتنه کوي. دې کلي کې 15 کسان شهیدان دي، دا زموږ د کورنۍ 15 کسان دا مطلب دی او دا نور د لمسی کړه شي خپل پردي او د دوه خلکو لاس نیوي وکي ما پرې دي چې دا خلک وشي د بیګه په یو ګوله ډوډۍ چاریان دي دومره شي نه لري چې مخامې دی وخوري په پاسه باران پیوريږي لکې زلزله و ټول کورونه ړنګ دي. 1500 کورنۍ چې دا کرینه زیانمن شوې دي، بعضې بالکل د وستاګه نه دي چې قبل د وستاګه نه دي، بعضې دا شوې دي چې تخریب شوې دي، زیوت د خطر سره مخ دي. او نن دا چې غرایز علاقه دو سحه لره دو رسدګي په مټر وستا سره پیو اورز کې یا پیو سات کې نشي کېدای چې هوایي ځواک یا هوایي مرسته نه وي. نو دغه په اساس معلومات تل نه دي جمع شوي، خو دا کوم چې موږ د خلک نه جمع کړی دي هغه معلومات دغه دي. د خوست د سپیری په ولسوالۍ کې هم د مړو د راوستلو او ښخولو بهیر دوام لري. د چهارشنبې د شپې په زلزله کې د پکتیکا ترڅنګ د خوست د سپیری ولسوالۍ کې هم خلکو ته ډیر ځاني او مالی زیانونه رسیدلي دي. 2500 کوره داسې ختم شوي وي یا زخمیانو وقار ډیر شوي وي، او دا رقم د کرینا غون ختم شوي وي سره یسمیک ته هغه دوسنه میږي ضرورت د خیمې او د وقار د شین یش چې ضرورت ده. تاسو وښایه چې 1500 او 1500 کسان دا چې دي کنه په خاک ورسېدل دا مړه شو، او دغه سره کم ته زخمیان چې دي کنه 2500 ته زخمیان رسیږي. دلته د خرنې په روغتون کې د ګیان او برمل ولسوالیو د رول شویو ټپیانو درملنه کیږي. یو شمېر زخمیان چې د کورنیو غړي هم له لاسه ورکړي دي د زلزلې له امله د رامنځته شوي ناورین حال وایي. مام یو داس فطر وکړه چې چا ووېشته کنه چې پکې ووېشته زه اوس وځه د مانا سرات په درد وکړه نو چې پورته شوم پورته کدای نه شوم. مونږ چې راپورته شوې مونږ بند خاور تاله و او د سنه کسون مونږ ته راورسېد. مونږ د دبل خاور نه دا نه راپاس کړي او تر با دال مې بیا کور د نن وتې بیا سو په زړه کې پرته یې سو په جمعه ته کوي کور د نن وتې بس چا پاغه و نور کې جینا وړم مشمان د غوند سره استخار باندې نان دی د چهارشنبې زلزله چې شدت یې د ریکټر په کچه 6.1 درجه ښودل شوی دی، په تیرو 20 کلونو کې په افغانستان کې تر ټولو مرګونې زلزله ښودل شوې ده. د پکتیکا د والي ویان ثناءالله معصوم امریکا غږ ته وویل چې په دغه ولایت کې د 550 او 600 ترمنځ کسان وژل شوي او شاوخوا 400 نور زخمیان شوي دي. هغه زیاته کړه زیات تلفات د برمل او ګیان په ولسوالیو کې اوښتي دي. په خوست کې هم طالب چارواکو ویل چې د سپیری په ولسوالۍ کې لړنګ و کورونو 40 مړي راوستل شوي او 40 زخمیان روغتون ته استول شوي دي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنگتن.